سلام مجدد و دوباره خوش آمدین. رئیس جمهور روسیه میگوید سازمان همکاری های شانگهای باید با دهشت افغانی برخاسته از افغانستان مبارزه کند. ولادیمیر پوتین در نشست سازمان همکاری های شانگهای گفته است کشورهای عضو این سازمان نیاز است تا تلاش‌هایشان را در مبارزه با تهدید دهشت افغانی برخاسته از افغانستان شدت بخشند. در نخست توجه کنین به گزارش در مورد دوباره برمیگردیم. کشورهای عضو سازمان همکاری شانگهای که در همسایگی افغانستان قرار دارند همواره این کشور را خار چشم برایشان می‌بینند و از سرازیر شدن دهشت افغانان به مرزهایشان نگرانند. رئیس جمهور روسیه در سخنرانی نشست سازمان همکاری شانگهای که این بار تاشکند پایتخت ازبکستان میزبان آن بود، خواستار مبارزه کشورهای عضو این سازمان با تهدیدات دهشت افغانی و قاچاق مواد مخدر افغانستان شد. وضعیت در افغانستان نیاز به توجه ویژه دارد. این مهم است که به گونه مشترک با همتایان افغان ما مبارزه فعالانه با تهدید دهشت افغانی و جرم و جنایت فرامرزی کنیم که از آن کشور می آید. ما باید برای توقف تولید و توزیع مواد مخدر با هم یکجا تلاش کنیم. رئیس جمهور روسیه به عنوان یک عضو مقتدر این سازمان که شامل کشورهای چین، تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان و قرقیزستان می شود، همچنان خواستار همکاری برای بهبود وضعیت اقتصادی افغانستان است. کشورهای عضو سازمان همکاری های منطقه شانگهای باید افغانستان را در رسیدن به یک وفاق ملی و بهبود وضعیت اقتصادی کمک کنند. در نشست دو روزه سازمان همکاری شانگهای مقام‌های افغانستان، هند، پاکستان، ایران، منگولیا و بلاروس به عنوان اعضای ناظر اشتراک کرده بودند. در این بخش برنامه در مورد چالش‌ها و فرصت‌های عضویت افغانستان در سازمان همکاری‌های شانگهای بحث خواهیم کرد و مهمان من آقای جمال ناصر اصولی آگاه امور سیاسی هستند. آقای اصولی سلام بر شما، خیلی خوش آمدین. در ابتدا اگر بگوین که واقعا چقدر چالش‌ها و فرصت‌ها در صورت عضو شدن افغانستان در سازمان همکاری شانگهای وجود داره؟ دلو بخون که خدای بنامه ګورې د شانګهای سازمان چې کله په 2001 کال کې د قزاقستان او قرغیزستان، روسیه او د چین لخوا جوړ شو او وروسته بیا ورسره ازبکستان هم ملګرتیا وکړه. د دوی عمومي موخې هغه وي چې په نظامی برخه کې دوی باید همکاري ولري، دوی په سیاسي برخه کې همکاري ولري او همداشان دوی په اقتصادي برخه کې د یو بل سره همکاري ولري. د ناظرینو په ډول یا د میلمنو په ډول هند او پاکستان، منګولیا او افغانستان هم په یو نه یو ډول هلته ځي او شرکت کوي په همدې سازمان کې. په اوسنیو شرایطو کې موږ تاسو چې وینو پروسه کال د افغانستان د غړیتوب موضوع هم مطرح شوه چې باید په همدې سازمان کې غړیتوب پیدا کړي. خو یو لړ کاغذي یا په بل ډول ووایو چې اداري کارونه دي چې هغې دپاره باید په لار واچولی شي تر څو چې د شانګهای د سازمان هغه غړي چې کوم دي په دې فیصله وکړي چې آیا افغانستان کولی شي چې غړیتوب ترلاسه کړي او که نه. خو په عمومي ډول او په ټولیز ډول چې موږ وینو د افغانستان د غړیتوب په اړه باندې دا ټول هیوادونه کوم چې غړیتوب لري دوی موافق دي او ښه نظر لري. کله هم چې افغانستان د غړیتوب ترلاسه کوم، افغانستان په دې غړیتوب کې ډېرې ګټې وکړي. هغه ګټې به دا وي چې یو خو د برېښنا مسله ده چې د افغانستان په خاوره کې به په ترانزیت ډول جنوبي اسیا ته تیریږي، دا یوه مسله ده. ورسره په څنګ کې د ریل پټلۍ دي چې افغانستان به ترانزیتي بڼه پیدا کړي ورسره چې دا اقتصادي برخې دي. په سیاسي لحاظ به افغانستان د دغو هیوادونو ملګرتیا ځان سره ولري.